محمد نبی ته په کرکټ کې د چا لخوا د ولسمشر لقب ورکړل شو. محمد نبی ساحل په یوه مرکه کې ویلي چې نوموړی د انګلستاني لوبغاړي کیوین پیټرسن لخوا په ولسمشر مشهور کړل شو. محمد نبی زیاتوي چې زه په 2018 کال کې په دوبۍ کې د پاکستان سوداګریزو لوبو په لومړي پړاو کې له کویټې ګلیډیټرز لوبډلې سره لوبېدم چې هلته د انګلستان کیوین پیټرسن هم موجود و. نو ما کیوین پیټرسن ته وویل چې ته زما د خوښې لوبغاړی یې. د محمد نبی په وینا پیټرسن ما ته وویل چې ته به د کرکټ د نړۍ راتلونکی ولسمشر یې. د ایساخیل په خبره له دې وروسته چې به زه د نړۍ په هر میدان کې لوبېدم او هلته به کیوین پیټرسن کومنټري کوله نو زما له نوم سره به یې د ولسمشر کلمه ذکر کوله چې له دې وروسته نورو مبصرینو هم په نړیوالو میدانونو کې ما ته د ولسمشر کلمه ویل پیل کړه او له همدې امله زه د کرکټ نړۍ د ولسمشر په نوم یاد شوم. محمد نبی وایي په 2018 کې لاهور قلندرز لوبډلې د کویټې لوبډلې ته 206 منډې هدف ورکړی و چې هغه هدف ما پوره کړ. په دې لوبه کې محمد نبی په وروستي اوور کې 14 منډې پوره کړې وې او لاهور قلندرز لوبډله یې ماته کړې وه. په نږدې 8 کلونو کې محمد نبی ساحل د ولسمشر په لقب مشهور شو او اوس چې د نړۍ هر میدان ته ځي نو محمد نبی ته د ولسمشر کلمه کاریږي. محمد نبی ساحل اوس مهال په یو ورځنیو لوبو کې د نړۍ په کچه لومړی آل راونډر دی او په شلو ورځو لوبو کې بیا څلورم نمبر غوره کرکټ ټولچاری دی. د دغه افغان آل راونډر لوبې د 9 کلنۍ په عمر هم ډېرې په زړه پورې او شاندارې دي چې په بیټنګ او بالینګ کې له افغانستان سره پوره مرسته کوي. نوموړی د سریلانکا پر وړاندې شلو ورځو لوبو کې هم موجود دی او که دغو دریو لوبو کې غوره اننګزونه ولوبوي خای په شلو ورځو لوبو کې هم رامخ کی شي او شکیب الحسن به له لومړي مقام وغورځوي.